داچ داروغ نه دیجی پدې تاریخ گواه دی دا خواین او قانون د پاکستان عدلیه مفتی محمود سیام د علماء پرای دا فیصله وکړه جج چې نن نه پس دا نیټورک غلام احمد کیدنی او داغه منون کی دا شو اسلام نه خارج دی جاهلی خبر نه د مولا د احترام نه ځکه خو سجده ته مخ کی درومې د امام نه مولا خو ته د ژوند په معنی ټکی ټکی پوی کی ته بیا هم مرمی او مخ دوان له جام نه ملا خود دا جوند پا مانی تکی تکی پوی که خوبیا هو مرمی و مخ دوانه نو جامنا ملا سیبا دا خود مندر گرجه سڑه ده ملا سیبا دا خود مندر گرجه سڑه ده دا چر تا وزگار ده دا بطالو دا رام رام نا دا نظم انوان ده ختم نبوت کامپرنس را روان 2020 وم ستمبر پیره خبر یه کنا چه درتنون که میاشت 2001 ستمبر ماوری دلی دا سی چه بیا ولی کامل حضرت مولانا صاحب بخور خار ترزی چه بیا ولی کامل حضرت مولانا صاحب پیخور خار ترزی ختم نبوت کام پر زمون د زړونو آواز داسې بی تاج بادشاہ حالت تشریف پر وړي د قیدیانت پاړه به مونږ ته درس رکوي د قیدیانت پاړه به مونږ ته درس رکوي په کال څلور اویا کې اووم ستمبر و داسې دغه ورځ ځکه لمنځو چې په دې ورځې باندې دوی غټ شکست وړلی دغه ورځ ځکه لمنځو چې په دې ورځې باندې دوی غټ شکست وړلی د اسلامي حدودو د دایرې وتلي دا چې دروغ نه دیجی پدې تاریخ گواه دی دا چې دروغ نه دیجی پدې تاریخ گواه دی دا خو آئین او قانون د پاکستان عدلیه مفتی محمود سے هم د علماء پرای دا فیصله وکړه جج د علماء پرای دا فیصله وکړه جج چې نن نه پس دا نیټورک غلام احمد کیدنی او داغه منون کی دا شو اسلام نه خارج دی غلام احمد کیدنی او داغه منون کی دا شو اسلام نه خارج دا دروغجن او کذاب د نبوت د ویدار غلام احمد کیدنی پیغمبری خو پرې دا که خی انسان وای چرته دا به لټرین کې مړېدو که خی انسان وای چرته دا به لټرین کې مړېدو مړه به څه ووایم دا مولانا صاحب خو څه عجیبه انداز دی دومره دهشت لري چې ناس دلته تا سره وي دښمن پنجاب کې سوځي ناس دلته تا سره وي دښمن پنجاب کې سوځي څه عجیبه نه ده اوس قید پېښور ته راځي اسلام آباد کې دلته داسې جنجال جوړ شوی په دې سوداري خلک په واویلاري خلک په ونونو کې شر په اسمبلۍ کې غوغا بس دغه یو فکر دی د اقتدار د پرسۍ داسې خبر چلیږي داسې افوا ګډه ده چې مولانا صاحب بیا اسلام آباد ته راځي داسې خبر چلیږي داسې افوا ګډه ده چې مولانا صاحب بیا اسلام آباد ته راځي داسې بزدله خلک داسې ناخله خلک د اقتدار قابل دي داسې بزدله خلک داسې ناخله خلک د اقتدار قابل دي مونږ ولې چوپ پاتې شو مونږ ولې غلي کینو مونږ ولې چوپ پاتې شو مونږ ولې غلي کینو دومره کمزوري نه یو چې اوس په دې خلکو ته مونږ سجدې لګو او سرچټي وکړو نه نا نو زب نه مړ کېږم نا نو زب نه مړ کېږم خدای ته به نه ورځم زه ما نه تپوس په نه کړي سوال او سوال او جواب د قبر ما نه تپوس په نه کړي سوال او جواب د قبر نکیر منکر چې راشي څوک به جواب ورکوي نکیر منکر چې راشي جواب به څوک ورکوي که دا خبره چرته رښتیا په دې ډول وي که په دې خلکو باندې چرته لعنت په کار وي زه هم ادنا شاعر یم زما هم حق جوړېږي چې زه هم خپله برخه په دې لعنت ووایم چې زه هم خپله برخه په دې لعنت ووایم بیا سات ستمبر تبراز کنا بیا سات ستمبر تبراز کنا یارا یارا پی خبر تبراز کنا یارا پی خبر تبراز